نن یکشنبه د 1402 هجري شمسي کال د اسد د میاشتې 29مه نیټه د هلمند دولتي پوهنتون د بېلابېلو پوهنځیو څخه د یو لړشنداره مراسمو په ترڅ کې 355 تنه زده کړیالان تر 4 کلونو زده کړو وروسته ټولنې ته د خدمت په موخه وړاندې شول. په دغه غونډه کې د هلمند دولتي پوهنتون رئیس د کړیالانو او د دوی کورنیو ته د مبارکۍ ترڅنګ وویل چې تاسو ته به کاري فرصتونه برابرېږي او د ټولنې په بېلابېلو برخو کې به په دندو ګمارل کېږي. او له فارغ زده کړیالانو یې غوښتنه وکړه چې په اخلاص د خپل دین او هېواد د خدمت جوګه وګرځي. الله تبارک و تعالی دې تاسو د دې هېواد د خیر او خدمت مصدر وګرځي. په دې برخه کې مننه کوم د خپل پوهنتون د استادانو، اداري همکارانو او ستاسو د کورنیو د مشرانو څخه چې په ټوله تحصیلي دوره کې په پوره صداقت او نه ستړي کېدونکي ډول ستاسو خدمت او لاسنیوی کړی. د مراسمو ته دیني عالمانو د زده کړو پر ارزښت خبرې وکړې او زیاته یې کړه چې د اوسني حالت څخه د راوتلو یوازینۍ لاره علم او زده کړې دي تر څو ټولنه له نړۍ سره د همدې زده کړو پر مټ سیاله کړو. د خدای نه دا دعا وغواړئ چې الله دغه مسؤلیت چې نن امانت زما ذمې ته راوړي ما ته د صحیح ادایي توفیق راکړه او خدای ما د دې امت هغه خادم او صفا سالار جوړ کړه چې په ورځ د قیامت خلک د ټولو د وجې ستا دربار ته درځي ته ورسره حساب نه کوي درملا یې تللي وي. اوس زه په داسې حالت کې درځم چې زما په لاس کې قلم او کمپیوټر وي خو تا ته زه منظور یم د هغه مجاهد په پله کې مې قبول کړې چې کوم مجاهد په توره باندې خپل مال، عزت، ناموس، جایداد، وطن ټول هجرت او قرباني تا ته کړې وي خو ما د قلم د برکته د دې امت لپاره قرباني ورکړې ده او د دې نظام ساتنه مې کړې ده او د دې سیاست ساتنه مې کړې ده. یا الله زما څخه داسې سړی جوړ کړي. د دې په رغت غونډې یو شمېر فارغ زده کړیالانو سکون راډیو ته د خبرو پر مهال وویل چې ډېر د خوښۍ احساس کوي چې یاد بهیر یې د اقتصادي او امنیتي ستونزو سره په بریالیتوب سره بشپړ کړ. هر سړی چې په دې ګېډه ملبس شي نو واقعیت خوشحالي احساس کوي. نو زه هم خوشحالي احساس لرم، یعنې واقعیت په جامو کې نه دا ویاړ زما کورنۍ، زما ملګرو او همکاران ټولو ته مبارک او دا 355 تنه فارغ محصلین ټولو ته دا ویاړ مبارک. زه ډېر خوشحالي احساس کوم، داسې احساس کوم چې ته رسېدلی یم دې کورنۍ او خپلوانو ته منندوی کوم. د هلمند دولتي پوهنتون څخه داسې مهال سلګونه زده کړیالان له بېلابېلو پوهنځیو فارغ او بریلیکونه پرې ویشل کېږي چې لا هم 200 ورځې کېږي چې د ښځینه زده کوونکو پر مخ د ښوونځي دروازې تړل شوي چې خلکو یې په وار وار د بیا پرانیستو غوښتنه کړې. کرم خان سمسور، سکون راډیو.